په پاکستان کې په لومړي ځل په پارلیمان کې د باور بایلونکي پخواني وزیر اعظم عمران خان جلسې د شپې کیږي. په غټو ښارونو کې کوي او د زیاتره سیړونکو په وینا د جلسو ګډونوالي هم د ښارونو اوسیدونکي وي. شپه چې دا لږ انسانانو سترګو نظر ته دوکم ورکولو لپاره اسانه وي، لږ ډیسپشن راولي کنه. نو دا بحث چې کله شروع شي چې خلک څونه راغلی وو، نو که فرض که د روزي جلسه وي نو بیا په هغې کې ته خلکو ته نشي ویلی چې خلک څومره راغلی وو، خلک پخپله ویني چې خلک څومره راغلی وو. او د شپې بیا دا ده چې هغه بیا په تا باندې ډیپینډ ده، په تا منحصره ده چې تا خلکو ته څومره ووي چې څومره خلک راغلی وو. د اپریل په 10مه د حکومت د ختمېدو وروسته عمران خان په دریو غټو ښارونو پېښور، کراچۍ او پرون لاهور کې خپلو مینهوالو ته ویناوې کړې. په دریو واړو جلسو کې عمران خان او د هغه د ګوند نور مشران د بیا انتخاباتو غوښتنه کوي. سیاسي مخالفینو دپاره اکثر سپکې کلمې کاروي. د حکومت ختمولو تور د کوم ثبوت پرته په امریکا لګوي او ناستو خلکو ته وایي چې عمران خان بیا وزیر اعظم کړی، خو داسې کوم پلان نه ورکوي چې کله په دویم ځل واکمن شي نو څه به کوي. ټیلیسکو پالیټیشنز فوج پکې شامل، هغوی دغه انټي امریکانیزم د مخکې نه په دې ولس کې یو کروندۍ کړې وه، تخم شیندلی وو، هغه فصل زرغون شوی دی. ښاري بېروزګاره ځوانان او پیغلې، دا هغوی دپاره دغه نارې بیا ډېرې اټریکټیو وي، دا پاپولیست او میکینګ د نیشن اور د کنټری ګریټ اګین، چې کوم یو فاشیستم ته راواخلي، پاپولیست راواخلي، دغه قسم نارې به کوي. دا یادو جلسو بل مهم اړخ د عمران خان او د هغه د ملګرو په ویناو کې ډېر جذبات لیدل کیږي او کله کله داسې خبرې وکړي چې د جلسې وروسته پرې سیړونکي نیوکې لا زیاتې کړي. د خپل یاره د چې کوم تاریخ وګوره د سابقه ژوند، نو یو خدا غټ تضاد دی کده. اوس هغه په موږ په نظر کې وساتو د والا کردار تیر او د چې کوم تاریخ پاتې شوی دی، او د اوس د مدینه د ریاست خبره کوي، نو دا یو غټ تضاد دی. بل دا چې د هغه په بیان کې خو وایي، خو هغه پر درې نیم کاله یا څلور کاله د چې کوم حکومت او پای کې په یو ځای کې موږ ته په نظر نه راتلو، بلکې د هغې خلاف وړه کارونه کېدل. د کال 2019 نه تر اوسه د عمران خان سیاسي مخالفینو او اوسني ائتلافي حکومت غړو به اکثر جلسې جلوسونه کول. دوی به تیرې ټاکنې جالي بللې او د بیا ټاکنو غوښتنه به یې کوله، خو اوس وایي د راتلونکي ټاکنو وړاندې به انتخابي اصلاحات کوي. ائتلافي حکومت تر اوسه کومه ځوابي جلسه نه ده کړې، خو مشران او پلویان یې د عمران خان بیانیې او د هغوی په وینا ځینې بې ثبوته ادعاو ته په سوشل میډیا ځوابونه وایي. کله چې پاکستان تحریک انصاف سره زموږ عسکري ادارو حمایت نه و، نو باوجود د دې نه چې دا پارټي په ځوانانو کې ډېره مقبوله وه، عمران خان یو ډېر مقبول لیډر و، خو د هغې انتخابي کارکردګي دومره ښه نه وه. نو دا ځل به دا یو ټیسټ کیس وي چې اوله خو دا دی چې عمران خان د دې تناو د عسکري ادارو سره چې د هغه کم تناو او مخالفت دی هغې کې ځان څنګه ساتي. د عمران خان د حکومت لنګېدو له 15 ورځې نه پوره کیږي او داسې ښکاري چې پلویان یې د حکومت په ناڅاپه او د مودې نه وړاندې ختمېدو باندې قار دي. سیاسي څېړونکي پام کوي چې د پخواني وزیر اعظم پلویان لا په توده کې دي او راتلونکي څو میاشتې به ښایي چې عمران خان به دوی څومره فعال وساتل شي، او دا به هم کتلی شي چې اوسنی حکومت تر کومه حده سیاسي هوا په خپله ګټه کارولی شي. د همکار عبدالرزاق سره عثمان خان، وایس آف امریکا، ډیوه، پېښور.